له ازبکستان د افغانستان لپاره څنګه ښه خبر راغی؟ بریتانیا بیا له افغانستان سره څومره مرسته کوي؟ او استرالیا به کوم افغانان خپل هیواد ته ولیږدوي؟ دا درې زبردست خبرونه په همدې ویډیو کې وګورئ او په آخره کې مو خپل نظر هم شریک کړئ. لومړی خبر دا چې ازبکستان د ریل ګاډۍ د هغې پټلۍ د جوړولو کار پیل کړ چې افغانستان ته غځول کېږي او د پاکستان له لویو بندرونو سره نښلي. د راپورونو له مخې د ارګان د دغې پروژې لګښت 5 میلیارده ډالر اټکل شوی او ترمز به له مزار شریف، کابل او پېښور سره نښلوي. د دغې پروژې د پانګونې د بورډ مشر محمد احسان په ترمز کې د دغې پروژې په درې اړخیزه کاري غونډه کې وویل چې د اورګاډي د پټلۍ دغه پروژه ډېره اقتصادي او هغه تر ټولو لنډه لاره ده چې منځنۍ آسیا به د افغانستان له لارې د پاکستان تر کراچۍ، گوادر او قسیم بندرونو سره نښلوي. په دې اړه د تېرې فبروري میاشتې په 2مه په تاشکند کې د ازبکستان، افغانستان او پاکستان په درې اړخیزه غونډه کې موافقه شوې وه. دوهم خبر له بریتانیا مې درته دا راوړی دی چې د بریتانیا حکومت له افغانستان سره د بشري مرستو په دوام دا ځل له دغه هیواد سره 200 میلیونه پاونډه چې شاوخوا 340 میلیونه ډالره کېږي مرسته کوي. بریتانیا دغه مرسته د افغانستان لپاره د مرستو را جلبولو له غونډې مخکې اعلان کړې ده. د بریتانیې د بهرنیو چارو وزارت ویلي دغه نوې مرسته به د ملګرو ملتونو د همکارانو او باوري غیر دولتي سازمانونو لاری وویشل شي. د راپورونو پر بنسټ د افغانستان لپاره د مرستو راټولولو یا د غونډه به د مارچ په 1 نیټه ترسره شي. د هغه غونډه ده چې د ملګرو ملتونو لخوا د 4.4 میلیارده ډالرو د جلب لپاره راغوښتل شوې ده. د ملګرو ملتونو د اټکل له مخې په افغانستان کې شاوخوا 10 میلیونه ماشومان د ژوندي پاتې کېدو لپاره بشري مرستو ته بیړنۍ اړتیا لري. وایي د همدې لپاره یې د څه باندې 4 میلیارده ډالرو مرستې د راجلبولو غوښتنه کړې ده. او درېیم ښه خبر دا چې ټاکل شوې استرالیا د 4 کلو په اوږدو کې 14,500 افغانانو ته هم په خپل هیواد کې ځای ورکړي. فدرال بودیجه د 14,500 افغانانو د میشتېدو لپاره تاییده شوې ده. د ګارډین ورځپاڼې د راپور له مخې د نوي پروګرام د اجرایي کېدو لپاره دولت 6.6 میلیونه ډالر په 4 کلو کې لګوي. ګارډین ورځپاڼې راپور ورکړی دی چې د کورنیو فشارونو له کبله د استرالیا لومړي وزیر منلی ده چې 14,500 افغانانو ته به په دغه هیواد کې ځای ورکوي. د دې طرحې له مخې به هر کال 4,115 افغانان په استرالیا کې منل کېږي. ټاکل شوی استرالیا په ټوله کې په 4 کلو کې 1,150 افغانانو ته پناه ورکړي. د دغو کډوالو ډېره برخه د پخواني حکومت د پرزیدو سره سم د تخلي پر مهال استرالیا ته لېږدول شوي دي. د استرالیا دولت چې په تېرو 20 کلونو کې په افغانستان کې فعال رول لره تر فشار لاندې و چې لا زیات افغانان دغه هیواد ته ومني. ډیره مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله. د 16 افغان نورې ویډیوګانې مه هیروئ. تر بیا چې راګرځمه تاسو ته ښه وخت.